ملکا وستا په دې رخره ورغړم ملکا خو دې په تندر سوړ کا وستا خیر خوایما دا زدي ولي وشتما الله معاف کرے بہت منوس لگ رہا مت کرو رن لو رن بہت برے لگ رہا توبہ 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 تھارا موڈ خراب کر دیا خوم ستا خیر خوایما زګه می در باندې لندې گزار وکړو نن می مکه وې پختنه نن سبل شانت په د حال یم اسی منم ژوند ده کار هم نور د مړ په سات څنګه خیر خوایي چې تا کړی دغه رنگ کې خیر خوایي در سره ما وکړه نمړه نو مانا نمک حرامي مکو زما یارا تا ته ما سو ویلی دي دا یو شته سر تا ورسو بل پسې را برتې کې یو خبر په پر لپسې چې دي خبر را بر په یو خبر وسې دا یو خط پکړې نه دا ته په لګو دل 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 نه دا نه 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 جا کے علاج کراؤ یہ گان پھٹ گیا نوالو دیدی کون لائک کی فالو کی شیئر کی برگا کوئی Ha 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 ha!